بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو شاګردانو، یو ځل بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. موږ اوس د ایم ایس ورډ 2014 درس مکمل خلاص کړئ. نن راځو اکسل 2014 شروع کوو. ایم ایس اکسل ایم ایس چې ورسره یاد سو یعنې مایکروسافټ جوړ کړی دی. ام معنا مایکرو او اس معنا سافټ. مایکروسافټ څخه جوړ شوی دی. دلته د اکسل محیط موږ اوس پېژنو، لکه په ورډ کې چې موږ اوس پېژندلی وو چې دا څه شي دی و، دا لاندې څه شي دی و، دا سیدانو ته څه شي وایي، دا ټوله موږ پېژنو. دلته موږ په یوه شیټ کې لیکلی دی. دلته تاسو وګورئ د اکسل صفحې ته موږ څه شي وایي. اکسل تعریف اول موږ زده کوو چې اکسل څه شي دی. ډېر تعریفات لري، خو یو ډېر ساده تعریف یې موږ راخیستی دی چې اکسل is a spreadsheet which we can do mathematical and logical works. اکسل وایي چې د یو خاص شیټ یا ورقه ده چې په هغه کې موږ کوم کارونه کوو، ریاضیکي او فزیکي کارونه ترسره کولی شو. ریاضیکي او فزیکي کارونه ترسره کولی شو. یو خاصه صفحه ده. اوس تاسو وګورئ د ورډ خو داسې د جال شکل نه درلودلی، هغه ډاکومنټ و، خو دې ته که تاسو وګورئ دا د جال شکل لري، افقي و عمودي خانې لري. بیا وروسته راځو هغه پېژنو. اوس راځو ماتماتیکال ورکس یې دلته څه به کړی دی، موږ ته واضح کړی دی. ماتماتیکال یا ریاضیکي کارونه چې شي دی، اډ دی، ماینس، ډیوایډ، ملټیپلای، جمع، تفریق، تقسیم، ضرب. دا چې شي دی ریاضیکي کارونه. د دغه څلور عملیو څخه نور عملیې جوړېږي. هغه اساس عملیې چې دی دا څلور دی، خو د دې څخه بیا موږ څه کوو، نورې عملیې جوړوو. لوجیکال ورکس به چې شي دی فزیکي کارونه، هغه یس، نو، true, false. yes, no, true, false. yes معنا و، نو یا true صحیح او false غلط. دا ټول په فارمولو کې موږ دا ګورو. بیا اوس دا مو پېژنده چې اکسل څه شي دی. اوس راځو د اکسل صفحې ته څه شي وایي. د اکسل صفحې ته موږ وایو the page of MS Excel called workbook. د ورډ صفحې ته موږ ډاکومنټ وایل، خو د اکسل صفحې ته موږ ورک بوک وایو. څه ته وایي؟ ورک بوک. دا کوم کار چې موږ پکې کوو دی ته ورک بوک وایي. In one workbook there are 3 sheets. In each sheet there are دلته وګورئ څو دی؟ 10,08,500 راوي راګانې. را موږ دغه ته وایي، داسې دغه عددونه چې لري په افقي ډول موږ ته ویلي وو په ټیبلانو کې، دې ته موږ څه وایي؟ را وایي. داسې چې واقع دې ته موږ را وایي. تعداد یې څو دی؟ 10,08,500 راګانې. او څومره کالمونه دي؟ 16,384 کالم. دا د دوی تعداد دی. یعنې دلته که موږ وګورو اکسل صفحې کې راګانې دلته راشي په 2007 افیس کې چې و، په 2007 اکسل کې چې دلته مو کلیک ساتلی وی، د چپه کلیک پر دې ونیسئ. دلته په دې ځای کې موږ ته شو کوي چې څو راوي لري. څو راوي دي؟ 10,08,500 آر چې دا را ورته وایي. دلته کالمونه هم ښول، خو په 2014 افیس کې نه شي، په 2014 اکسل کې نه شي. صحیح دی؟ دلته یوازې شي راوي شي. کالمونه خو موږ تاسو وویل چې په دې شکل دا کالمونه دا په ای بي سی چې سره معلوم شوي دي. په ای بي سی چې دي په حروف د الفبا چې معلوم شوي دا ټوله کالمونه دي، او دا په عددو چې معلوم شوي دا څه دي؟ راګانې. نو ورک بوک موږ وویل چې په یوه ورک بوک کې څو شیټه لرو؟ معمولا 3 شیټه وه. 2007 کې 2007 افیس کې 3 شیټه وه. بس اول به چې اکسل خلاص کړل څو شیټه راتله؟ 3 شیټه راتله. خو دلته موږ وایو چې یو شیټ دی یوه کولی شو چې دا څه به وکړو؟ اضافه یې کړو، 3 یې کړو، 4 یې کړو، بې نهایت شیټان کارولی شي. دغه 10,08,500 او 16,300 دا په هر شیټ کې د غونډه حساب شته. یعنې په هر شیټ کې دونه تعداد کالمونه او دونه راګانې لرو. په اول شیټ کې که دونه دی، په دوم کې هم دونه دی، په دریم کې، په څلورم کې. نو تاسو وګورئ دا ختمېده نه لري. یعنې ته چې هر څومره خط لیکې د اکسل په صفحې کې ختمېده نه لري. ولې ته دلته شیټان اضافه کولی شي. دلته وګوره هر څو شیټه چې ته وغواړې اضافه کولی شي. یو شیټ چې ډک کړئ بیا بل شیټ ته واړو، بل ته واړو، بل ته واړو. خو ټوله صفحې ته بیا موږ څه وایي؟ ورک بوک وایي. نو په 2007 اکسل کې چې و هغه 3 شیټه وه، دلته یو شیټ راځي.
لیاوټ ته راځو. لیاوټ معنا د شکل در وایي چې موږ اکسل پیژنو، شکل یې سره کم دی. ټایټل بار دی، ګورئ دې ځای ته موږ څه وایي؟ ټایټل بار وایي. په ورډ کې مو هم ویلي وو دا ټایټل بار دی. دې ځای ته موږ وایي کویک اکسس ټول بار. څه ورته وایي؟ کویک اکسس ټول بار، چې د دې په وسیله باندې موږ کولی شو چې یو لنډ کار ترسره کړو. د دې پر ځای چې موږ راسو دا ټیبو کې دلته یو عملیات ترسره کړو په اسانۍ سره. د دې ځای اوس ګورئ مثال اوپن دی یا پرنټ دی. اوپن دی مثلا اوپن اضافه کوي، بیا فایل ته راځي اوپن یې، دا اوږده لار ده کاغه، نو دا لنډه لار ده. کویک اکسس ټول بار معنا په اسانۍ سره د لاسرسي وړ. دا ځای ته موږ وایي کیپشن بټنز. څه ورته وایي؟ کیپشن بټنز. کیپشن بټنان دلته درې دانې دي. یو کلوز دی، ګوره پوینټر ورنږدې کړئ، کلوز معنا تړل. دا چې شي دی ریسټور ډاون او چې د صفحه داسې کوچنۍ کوي، بیا وروسته څه پکې کېږي؟ ماکسیمایز کېږي برته غټېږي. مینیمایز څه پکې کوي؟ راوړی دلته په ټاسک بار باندې ایږدي، برته تاسو کولی شئ داسې راولئ، صفحه نه بندېږي. او دلته یو بل بټن اضافه شوی دی، دې ته ریبون ډسپلی اپشن وایي. څه ورته وایي؟ ریبون ډسپلی اپشن. موږ خو ویل موږ دغه ته موږ ټیبونه وایو، دې ته فایل مینو وایي. اول دانې ته څه وایي؟ فایل مینو وایي. او دغه هر یوه ته بیا موږ ټیب وایو، ټیب بار. دې ته موږ وایو ټیب بار، دا ځای ته ټیب بار وایي. هوم ټیب، انزرټ ټیب، پیج لیاوټ ټیب، فارمولا ټیب، دغسې نور. او په دا ټیبو کې چې کوم کارونه ترسره کېږي دا کمانډو ته، دې ته هر یوه ته موږ ریبون وایو. څه ورته وایي؟ ریبون ورته وایو. نو دلته دا څه کار کوي دا بټن؟ که دلته وایي اوټو هاید ریبون، ریبونونه څه پکېږي؟ پټېږي په اتومات ډول باندې، بیا چې ته کلیک باندې کوې داسې خلاصېږي. اکثر وخت اوس لیدلی چې دا رقم شکل ته اوښتی. که غواړئ چې برته سم کوئ دلته راسئ. شو ټیبس، موږ وایو ټیبونه څه په وکړه ښکاره کړه. هلته وګورئ ټیب ښکاره کېږي، خو ریبنونه دا رقم بیا ښکاره کېږي چې ته کلیک پر کوې، چې کار نه به لرې، یوازې شي ښکاره دي، ټیبونه ښکاره دي. او که غواړئ چې دواړه ښکاره شي، بیا راسئ چې شته شو ټیبز اینډ کالمز، په دې شکل ټول ښکاره کېږي. نو دلته موږ ټیب بار وپېژندئ، دا مو وویل چې دا هر یو څه دی ریبون دی. دې ځای ته راځو، دې ته موږ وایو فارمولا بار. څه ورته وایي؟ فارمولا بار. دلته که زه یو فارمولا تطبیق کړم، 40 دلته 80 دا سره څه به وکړم؟ داسې جمع فارمولې ته وګورئ چیرې شوسله په فارمولې بار کې. هغه فارمولا یې تا ته وښول چې مساوي سم، بیا دغه ګور دا ادرسونه دي پی نه او پی لس سره څه شوي دي؟ جمع شوي دي. دا د دغو سیلانو ادرس دی، یو په پی کې دی، ګوره یو پی نه دی، یو پی څو دی؟ لس دی. دا پی نه دی، دا پی لس دی. د دوی ادرسونه مالته څه کېږي؟ ښکاره کېږي. دغه ځای ته موږ وایو نیم باکس. څه ورته وایي؟ نیم باکس. د نوم ځای دی. دا دلته چې یو سیل نوم ولري، یو نوم ورکړی، دلته ته څه ښکاره کوي. د دې څه بیا وروسته موږ کار اخلو. اوس ګورئ چې پر یو سیل ته ودرېږي، کې وایي لیکلی دی، کې د دغه کالم ادرس دی او وایي چې دی د را ادرس دی. ګورئ کې کالم او وهمه را، نو دا کې و چې شو د کې په کالم کې او په ومې را کې دی، دا د ادرس دی. نو دې ته موږ وایو نیم باکس. دلته که لاندې راسو، دا په ای بي سي سره چې ښوولي دي، دې ته موږ څه وایو؟ کالمونه وایي. دا چې داسې په عمودي ډول واقع دی، دې ته موږ څه وایو؟ کالمونه وایي. او داسې چې په اوږدو سره واقع دی په افقي شکل، دې ته موږ راګانې وایي. راګانې په عدد سره ښوول کېږي او کالمونه چې دي په د الفبا په توري سره ښودل کېږي. دا بغل ته موږ لرو سکرول بار. سکرول بار صفحه پورته وښته کېږي. موږ تاسو ویلي وو چې سکرول بار څه کوي؟ صفحه پورته وښته کوي. خو کوم سکرول بار یې پورته وښته کوي؟ ورټیکل سکرول بار. دا عمودي سکرول بار دی. عمودي سکرول بار صفحه په عمودي شکل کولی شي پورته او وښته کړي. په دې شکل باندې دا رقم کولی شي صفحې ته حرکت وکړي. بل سکرول بار چې لرو هغه څه دی؟ هوریزنټل سکرول بار دی. دا ورټیکل یا عمودي وو، دا هوریزنټل یا افقي سکرول بار دی. د دې وظیفه څه ده؟ په افقي ډول صفحه څه کوي؟ حرکت وکړي دا په افقي شکل باندې. نو دې ته موږ وایو هوریزنټل سکرول بار. دغه ځای ته موږ وایو شیټ بار. څه ورته وایي؟ شیټ بار ورته وایي چې دلته شیټان پراته دي. ته کولی شې چې شیټان څه په وکړې؟ زیات یې کړې، کم یې کړې، په دې شکل که ډیلیټولی شې، د دې ځای څخه ډیلیټ یې کړه، کولی شې ډیلیټ یې کړې، کولی شې رینیم یې کړې. پوره شیټ ودرېږي رینیم یې کړئ. د
دلته خپل نوم ورکړئ. کوم ټیبلان چې پکښې جوړوئ هر شي ته جلا نوم ورکولی شي. بل شی دلته ستا دغه لاندې برخه ده، دې ته موږ وایي سټیټس بار. څه شي ورته وایي؟ سټیټس بار دې ته وایي. پر سټیټس بار باندې څه شي شته؟ دلته زوم بار ستا باندې. زوم بار وظیفه څه شی وه؟ د صفحه نږدې کول او لرې کول. دا د زوم بار کار و. او دلته که موږ راسو پیج بریک درته ښیي، پیج بریک پریویو درته ښیي. دلته پرنټ پیج لیاوټ دی او دلته څه شی دی؟ نارمل دی. یو نارمل صفحه ده لکه په وورډ کې چې موږ تاسو ویلي وه، یو پیج لیاوټ یا پرنټ لیاوټ چې موږ ورته ویل، او بل سره کوم دی؟ پیج بریک ولري. دا د څه شي کار و؟ د دغه برخې کار و، دا پر سټیټس بار باندې چې پرته وه. بل شی دلته نه وي پاته سوی. دلته هم موږ تاسو لیکلي دي، دا په لیکنې بڼه مو دلته راوړي دي. ګورئ دغه شیان موږ درلودل. لیاوټ یې څه شي دی د ایم ایس ایکسل؟ ټایټل بار، کیپشن بټنز، کویک اکسس ټول بار، ټیب بار، ریبونز، فارمولا بار، ورټیکل سکرول بار، هوریزونټل سکرول بار، سټیټس بار، زوم بار، شیټ بار او افیس بټن. افیس بټن په 2009 کې و، ایکسل کې و، خو دلته موږ څه لرو؟ فایل لرو. څه لرو دلته؟ فایل لرو. نه دلته موږ افیس بټن نه لرو، دلته موږ فایل مینو لرو. فایل بټن هم ورته ویلی شي، فرق نه کوي. file menu. Why the product of MS Excel is MS. دا پروډکټ دا د کوم شرکت پروډکټ یا محصول دی؟ د MS یا مایکروسافت شرکت جوړ کړی. صحیح شو. او دلته درې شیټه نه وه، دلته اوس په دغه کې چې دی په 2014 کې څو شیټه دی؟ په دې حالت کې دلته دا کالم سره تاسې کو یو شیټ دی وه، دا به مارچ کو، داسې به مارچ کو، باره به کولی شو ښه داسې تغیرات هم پکښې راولو. there is دا به هم ایس کو، there is one شیټ. صحیح شو. په عادي ډول کې څو شیټه وه؟ یو شیټ و. بیا کولی شو موږ هغه پکښې اضافه کړو. دا د چیش پیژندنه وه، د اکسل پیژندنه. په دې خو مشکل نه وي. د غونډر د نن ورځې درس پاس دی، صرف موږ تاسو وپېژندئ چې اکسل څه شی دی. صحیح دی. بیا سبا د خیره سره نور درس وایو. راځو د چیش څه شروع کوو؟ د فایل څه شروع کوو. په دې هیله یم چې درس مو ښه پوره ګټه اخیستې وي. تر بلې ورځې مو پر الله پاک باندې سپارم. والسلام.